السلام علیکم ملګرو، تمه ده چې دم ګړۍ به راته تاسې ټول روغ جوړ او د صحت جامې به مو پر تن وي. ملګرو، زموږ نننۍ ویډیو د پیپال اکاونټ د جوړولو په هکله ده. ځینې دوستان دي چې پیپال اکاونټ په بیه جوړوي، خو په دغه ویډیو کې تاسو ته د پیپال اکاونټ جوړولو مکمله طریقه او هغه هم ویریفاید د ثبوت سره فری درښایم. نو تاسې هم ویډیو مه سکپ کوئ، پوره یې وګورئ تر څو کوم ځای کې ستونزه راولاړه نه شي. مخکې له دې چې ویډیو پیل کړم ملګرو، که تاسې زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو زموږ افغان ټیکنیکل ټیپس چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې دغه د ګنټۍ نښان ووهئ او آل انتخاب کړئ تر څو چې موږ هره یوه نوې ویډیو اپلوډ کوو تر تاسې په یوه ګنټه کې در ورسیږي. د پیپال اکاونټ پیژندنه. پیپال یو امریکایي شرکت دی چې د نړۍ په کچه آنلاین تادیاتو سیستم کار کوي. دغه تادیاتو سیستم چې دی بغیر د کاغذي نوټونو همداشان د چکونو څخه کار کوي. د دې بدیله لار تر ټولو بهترینه او غوره لاره ده چې هغه پیپال اکاونټ دی. ملګرو، د پیپال څخه سیم کارت ته هم پیسې لیږلی شو چې دا یې تر ټولو غوره او بهترینه لاره ده. نو په راتلونکي ویډیو کې به تاسې ته د پیپال څخه سیم کارت ته هم د پیسو لیږلو طریقه در وښیم. ملګرو، د هر څه نه مخکې تاسو ته دغه لینک پکار دی چې زه به یې تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې واچوم او تاسو به یې له هغه ځای څخه خلاص کړئ. زه راځم دغه لینک خلاصوم. ملګرو، تاسې چې په دغه لینک کلیک وکړئ نو تاسې ته به یوه صفحه را خلاصه شي. لږ انتظار ورته وکړئ. ملګرو، دغه د صفحه خلاصه شوه. دغه فورم دی، دغه به تاسې ډکوئ. انشاءالله ډېر اسانه فورم دی. تاسو ته به دغه فورم پوره یوه خانه تشریح کړم. مخکې له دې چې تاسو ته تشریح کړم نو زه به یې لومړی دغه فورمونه ډک کړم تر څو ویډیو اوږده نه شي. ملګرو، دغه د ما فورم ډک کړ نو تاسو ته به یوه خانه تشریح کړم تر څو تاسې پوه شئ. ملګرو، تاسې به په دغه لومړۍ خانه کې خپل ایمیل ورکړئ. په دوهمه خانه کې به تاسې پاسورډ ورکړئ، هغه که د ایمیل پاسورډ وي او هغه که نوی پاسورډ وي. نو په دغه درېیمه خانه کې به هم تاسې پاسورډ ورکړئ، دواړه به یو شان پاسورډ ورکوئ. ملګرو، دغلته به مو ډېر فکر وي چې یوازې عددونه به نه انتخابوئ په پاسورډ کې، مکس عددونه انتخاب کړئ. یعنې مثال به درکړم تاسو ته احمد 1 2 3 دغسې حرفونه او عددونو به تاسې مکس انتخاب کړئ. راځمه د بلې خانې ته. دلته به تاسې فرست نیم ورکړئ، بیا به په دغه بله خانه کې تاسې تخلص ورکړئ. دغه درېیمه خانه کې به تاسې خپل بزنس انتخاب کړئ. مثلا هر شی چې انتخابوئ پروا نه کوي، خو ما افغان انتخاب کړی ده. راځو د بلې خانې ته. دلته به تاسې خپله کنټري انتخاب کړئ چې د هر هیواد یاست نو تاسې به دغه انتخاب کړئ. کله چې دغلته کلیک کړئ ملګرو نو افغانستان په لومړي سر کې د تاسې به افغانستان انتخاب کړئ او دلته به خپل نمبر ورکړئ. پام وي چې دلته صفر ور نه کړئ ځکه چې ځینې وخت ایرر ښیي. نو د همدې له کبله تاسې صفر مه ورکوئ، نمبر ورکړئ. او له دې نه وروسته به تاسې پوسټل ادرس تاسې نه غواړي. تاسې به د پوسټ خانې ادرس د خپل ولایت ورکوئ چې
بیا کوم ځای کې مشکل پیدا نشي چې تاسې پیسې لیږئ نو بیا بل چېرته ځي. دلته به هم تاسې د پوسټ خانې ادرس ورکړئ او د بل ځای کې به هم تاسې د پوسټ خانې ادرس ورکړئ. دواړه به دغلته فکر کوئ که دواړه ادرسونه جدا جدا هم وي پروا نه کوي خو د یو ولایت اړوند باید وي. ما دواړه انتخاب کړي دي. دلته به راسئ تاسې د بله خانه کې خپل ولایت انتخاب کړئ بیا به هم په دې بله خانه کې ولایت انتخاب کړئ. راځو دغې خانې ته. په دغې خانه کې به تاسې د خپل ولایت زیپ کوډ دلته واچوئ. ملګرو دغه زیپ کوډ به تاسې په ګوګل کې سرچ کړئ. کله مو چې سرچ کړ د هر ولایت ځان ته زیپ کوډ وي نو تاسې به سرچ کړئ افغانستان. مثال چې هر ولایت یا ما خوست انتخاب کړی ځکه چې دا زما د یو ملګري ده زه یې هغه ته جوړوم. مثلا افغانستان خوست زیپ کوډ یا پوسټل کوډ او زیپ کوډ یو شی دی نو تاسې به هغه کوډ دلته واچوئ او راځو دغې خانې ته. په دغې خانې کې به تاسې پیسې انتخاب کړئ. په دغې اخر ته به راسئ USA ډالر نو دغه به تاسې انتخاب کړئ ځکه چې نورې روپۍ نه مني دغه اکاونټ نو د همدې لپاره به تاسې دغه USA ډالر انتخاب کړئ. ملګرو لاندې به راشئ. لاندې چې کله راغلی نو دغلته به تاسې دغه خانه هم ټیک مار کړئ. دغه خانه مو چې ټیک مار کړه نو ملګرو دغه خانه چې تاسې ټیک مار کړه لاندې به راشئ اګري اینډ کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. تاسو ته به له دې نه وروسته یوه بله صفحه راخلاصه شي چې هغه کې هم یو فورم دی هغه به هم ډک کړئ. دغه دی ملګرو ما ته بله صفحه خلاصه شوه. تاسې به دلته په سیف کلیک وکړئ. زه دغه پاسورډ سیف کوم. تاسې به ملګرو دلته انډیویژل انتخاب کړئ ځکه چې بل کوم خانه نه مني. انډیویژل به دلته انتخاب کړئ. په دویم کې به تاسې خپل کیورډ انتخاب کړئ. مثلا هره هغه چې انتخابوئ. زه خپل دغلته کمپیوټر نیټورک انفارمیشن سرویس انتخابوم. هر شی چې تاسې انتخابوئ دلته زیات دي پروا نه کوي چې هر څه انتخابوئ. نو دلته په دې بله خانه کې تاسې څخه URL یعنې ویب سایټ کوم ویب سایټ کې چې تاسې کار کوئ د هغې ویب سایټ ادرس به دلته اچوئ. خو زه یې نه اچوم که دلته یې هم اچوئ پروا نه کوي. بیا به تاسې په کانټینیو باندې کلیک کړئ. ملګرو کله چې مو په کانټینیو کلیک کړ نو تاسې ته به بله صفحه راخلاصه شي. ښه ملګرو دغه یو خانه باید دلته تاسې بل څه انتخاب کړئ. دغه نه مني مخکې نه ځي. زه به یو بل بزنس انتخاب کړم مثلا لنډري کلینینګ اینډ ګرومیټ سرویس. زه به دغه انتخاب کړم. ملګرو که چېرته دغه د دې خانې نه مخکې نه ته نو تاسې به په همدغه خانه کې بل څه انتخاب کړئ او بیا به په کانټینیو کلیک کړئ. نو ملګرو دغه د بله صفحه خلاصه شوه. په دغې لومړنۍ خانه کې به تاسې خپل د پیدایښت نیټه ولیکئ. مثلا زه به داسې ته دغه ډک کړم لومړی. ښه ملګرو دلته به په لومړۍ خانه کې تاسې خپل د پیدایښت نیټه انتخاب کړئ او په دغې سپروس کې به تاسې خپل ملت انتخاب کړئ. زه راځم افغانستان. خپله نیشنالیټي به انتخاب کړئ افغانستان. کله مو چې انتخاب کړ ملګرو بیا به تاسې په سبمیټ باندې کلیک کړئ تر څو زمونږ اکاونټ جوړ شي. دغه د ملګرو خوشبختانه چې اکاونټ جوړ شو.
یوازې ویریفای کولې پاتې دي. ملګرو دلته لیکلي پلیز کنفرم یور ایمیل ادرس ټو اکټیویټ یور اکاونټ ټو ډو ډس فالو د انفارمیشن وی سینډ ټو حکمل خان @gmail.com. ملګرو دغه وایي چې تاسې لاړ سئ جیمیل ته، هلته به تاسو ته یو ایمیل راغلی وي، له هغې ځای څخه به تاسې کنفرم کړئ خپل اکاونټ. نو زه راځم، نو جیمیل انتخابوم. جیمیل ته به راشئ. جیمیل ته چې راغلی نو تاسې به دغه لږ ریفرش کړئ. وبخښئ ملګرو، دا اکاونټ ما بل ملګري ته جوړ کړ، نو ما ته میسج رانغی، نو هغه میسج به هغه ملګري ته ځي، هغه به دلته راځي. نو دلته چې کله راغی ملګرو، ما اوس تاسو ته خپل اکاونټ د کنفرم نه وباسه. نو زه به تاسو ته راسم، دغلته ده. نو دغه دی، دا زما خپل اکاونټ دی. نو دلته ما د کنفرنس څخه وباسه. نو تاسو ته به دغه صفحه راشي کنفرم یور ایمیل. نو تاسو به نه کوئ، داسې نه کوئ چې کنفرم یور ایمیل به کلیک کړئ. نو تاسو به په دې باندې ګوته ټینګه ونیسئ. وبخښئ ملګرو، کله مو چې ګوته ټینګه ونیوله نو تاسو به کاپي یور ایل دا به تاسې کاپي کړئ. کله مو چې کاپي کړ نو را باشئ ملګرو، بیرته به خپلې دغلته صفحې ته راشئ. نو دا به تاسې کینسل کړئ او همدغه کاپي یور ایل به دلته پیسټ کړئ. چې تاسې کله پیسټ کړ نو تاسې به لږ صبر وکړئ. نو دلته به تاسې هغه پاسورډ ورکوئ کوم چې تاسې ایمیل ته ورکړی ده. نو ملګرو دغه هم دلته به تاسې هغه پاسورډ ورکړئ. نو وبخئ ملګرو، دا هم زما د بل اکاونټ یې را خلاص کړ. نو دا هم ما یو بل ملګري ته جوړ کړی و چې د هغه پاسورډ هم ماته نه دی یاد. نو وبخئ ډېر. نو ملګرو زه اطمیناني یم چې تاسې به همغه پاسورډ چې پیپال ته ورکړی دی تاسې به یې دغلته پیسټ کړئ او په کنفرم ایمیل ادرس به کلیک وکړئ. نو تاسو ته به ستاسې پیپال اکاونټ کنفرم ویریفای به شي البته. نو تاسو ته اوس د پیپال اکاونټ هغه صفحه ښیم. نو ملګرو تاسې چې کله هلته د پیپال پاسورډ ورکړئ نو تاسو ته به د پیپال اکاونټ مکمله صفحه را خلاصه شي چې دغه به ستاسې پیپال صفحه وي. او تاسې ته زه اوس درښایم چې دا اوس زما خپله اصلي صفحه ده، یعنی زما پیپال دی. نو دغه زما خپله اصلي صفحه ده. نو تاسې ګورئ چې زما تر دا مهاله 10 سنټه دي، یعنی $10 نه دي، 10 سنټه دي. ملګرو دا وه زموږ نننۍ ویډیو. خدای دې وکړي چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر بیا چې زه احمد ضیا زیار ستاسې په درند چوپړ کې له یوې نوې ویډیو سره حاضرېږم. تر هغې مو په پاک رب سپارم. ښاد آباد او بریالي اوسئ د یو سوکاله او سرلوړي افغانستان په هیله. تل دې وي افغانستان. وطن باندې د پام